السلام علیکم ڈاکٹر گلزار جلال ستاسو په خدمت کې حاضر دی پی ٹی وی نیشنل په خبر امید دی چې ستاسو وختونه به په خیر تیریږي ګرانو غتونکو ژوندۍ قامونه ژوندۍ ولس خپل مشران همیشه تل تر تل یاد ساتي او بیا هغه مشران چې هغوی د خپل قام دپاره د خپل خاورې دپاره د وطن دپاره خپل صلاحیت په کار روستي نو د هغوی خو بیا ډېر حق جوړیږي زمنګ نننې پروګرام نننې خبرونه چې دا نو دا زمنګا د ډېر ګران محترم پروفیسور ډاکټر محمد اعظم اعظم دا غوی په یاد کې دا ډاکټر اعظم صاحب په حیثیت لیکوال به هتی استاد ریسرچر او بیا چې کوم شاعری کړی دا او بیا چې په کردار او په کردار نگارې باندې کوم قدرت ول الله ورکړو بیا چې کوم جبه لیکل ده نو دا غي ثاني نشته دا څه به وایو چې اعظم صاحب د نننی دور چې دی یو بے بدله ډرامه نگار دی نو دا غوی د تلین په مناسبت سره نن مونږه خبره ترې کوو تاسو مونږ سره اوسه دا د کار خبرې دي دا د یادولو خبرې دي بیا زمونږه خوش قسمتی ده چې دا غوی د دور چې کم پروڈوسر کم ډایرکټر و سره کار کړو په سکرپټ باندې و سره ځان ستړی کړو هغه هم موږ سره موجود دی او بیا کم کردارونه چې و سره کړو یا کردار یو داسې کردار چې هغه همیشه هر چاته یاد دی تاسو ته به هم اوس در یاد شي خو چې کله هغه کردار موږ ته او تاسو ته مخامخ شي نو موږ ډېر زیات شکریا ادا کوو د محترم ښاغلي مسعود احمد شاه صاحب پی ٹی وی په حواله سره ډېر لوی نوم او د پروډکشن بیا چې کومې ډرامې د اعظم صاحب نه علاوه چې څونه کړي دي هغه به هم د هغې نومونه به واخلو او زموږ دویم محترم میلمه چې دی نو هغه دی طارق جمال صاحب طارق جمال صاحب ټیک د هغه وخت کې خو اداکار و خو اوس چې دی نو د هغوی شخصیت کې هم نور هم یو مزه راغلې ده چې اوس پروډکشن هم شته دی ډایرکشن هم شته دی لیک هم شته دی او بیا تجربه هم شته دی نو دغه تجربه دا دې مقام ته راتګ د دې په شا یقینا چې د اعظم صاحب هم یو ډېر لوی لاس و نو تاسو موږ سره اوسه موږ خبرې ترې کوو اول سوال چې دی اول پوښتنه چې ده نو هغه زموږ د محترم مسعود شاه صاحب مسعود شاه صاحب یو خو یادونه ده خواږه یې ډېر او تاسو ته خو به ځکه چې تاسو خو ډېر وخت او ډېر نږدې پاتې شوی یې ډېر بلکې داسې به ووایو چې د ماشوموالي یوه خبره به خو وکړو که نه بلکل نو بیا ستاسو د استاد او د شاګرد یو رشته بیا چې په کوم کالج کې اسلامي کالج کې چې اوس یونیورسټي ده هغه رشته او که بیا د طارق جمال صاحب خبر وکړو نو د هغې ورسره د وینې رشته چې ده د کلیوالۍ رشته چې ده او هغه استاد هم شاګرد ځکه چې هغه هم چې لیکوال نو هغه خو د اداکار دپاره استاد وي نو اعظم صاحب موږ خو د هغوی ډرامې لیدلی دي د هغوی کتابونه هم کتلی دي شاعري م اورېدلې ده خو تاسو چې کله اعظم صاحب په جوبن کې و او تاسو جوبن ته روان وی هغه وخت به خبره شروع کړو زه خو هغوی ما ډېره مهرباني هغوی ما چونکه فرمان او موږ یو سکول کې وو کرکټ ټیم کې مو نو اعظم صاحب باغی لا راتلو نو ما دې کته بیا د دې دا ډرامې به کې دي نو ما به دام کتی نو دا هغې نه زما د دې سره یو زړه والا یو یو ډېر د مینې تعلق جوړ شو او هغې خو زه نه پېژنم زه ورکوټ یم او دی تازه لیکچر شو نو جی ٹی ایس کې هغه تاسو ډېر ډیټیل کې نه وایم خو جی ټی ایس کې پخوا به جی ټی ایس چلېدو نو ما د هغې ټکټ ورکړی نو هغې تپوس وکړو هغه ورته وي ټکټ نو هغه ورته وي ستاسو ټکټ شوی دی وایي چا کړی دی نو ما وایي ده وایي هو نو ما لا راغو نو هغه ځای نه ما چی زه د فرمان ملګری یم خو زه ستاسو ډرامو ډېر دغه یم عاشق یم او ډېره مینه کوم بس چې بیا کالج ته راغو نو مونږ د دې هاسټل کې هو نو د دې هاسټل کې مونږ د هغه زما دوست مو ورور مې مو استاد مې مو
او دا اورینٹل ہاسٹل وارڈن نو هغه مشهور پټول کالج او یونیورسيټي کې چې هر هفته به هغه کې سکټس او ډراما کې دا هغه کې زو اکټر موما یو به زما یو رشتہ دارو شوکت حسن هغه موږ هر هفته ډراما کوله نو اعظم صاحب نه ما ډېر څه زده کړي دي ډېر څه طارق جمال صاحب دا اعظم صاحب بحیثیت پروفیسر او بیا یو څېړنکار د هغوی څېړنه چې وه پی ایچ ډی چې وه چې هغه وخت کې ډېر لوی تعلیم و ډېر لوی علم و که نه چې نورلس سوه شپږ اتیایم کې په پښتو ادب کې کردار نگاری دا د هغوی د پی ایچ ډی مقالې سرخط و خو دغه خو د لیک خبره وه تاسو خو په عملي توګه باندې د هغوی کردارونه لیدلی دي او بیا کړی دي او بیا چې څنګه تخلیق شوی دی هغه هم تاسو لیدلی دي لومبی خو السلام علیکم وعلیکم السلام او دویمه خبره دا ده چې اعظم لالا دې الله وبخښي امین امین او بیا ما سره زموږ استادانو کې شاجي ناست دي نو زه خبرې چې کوم هم نو کیدی شي زه لږ داسې نروس یم ځکه چې د دوی مخکې د دوی هغه کوم چې موږ ته د دې اکټینګ چلونه خولو خبره کېږي اعظم لالا الله دې وبخښي امین د هغوی کرکټرایزیشن تاسو کردار نگارۍ باندې خبرې کوئ زه دا وایم چې زما خوشنصیبي وه چې شاه صاحب داسې فرمان صاحب ځکه چې دوی سره زما لږه دوستي هم وه نو چې کله به دوی ډسکشن کوو په سکرپټ باندې نو زه به هم یو ګوټ ته ناست وم دا خبره شامل جی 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 رستو بیا غیر راځم دوی به چې کله ډسکشن کوو په سکرپټ باندې نو یقین وکړئ چې سم هغه به و خو زه به چپ ناست وم چې ما دا دوی څه وایي چېره نه دا پلانکي کرکټر په داسې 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 ښه بله اعظم صاحب دې الله وبخښي هغوی کې یو کمال دا و چې هغه به د ډرایور د خولې نه د ډرایور کرکټر شي به و که نه نو د هغه د خولې نه مې چې زه فلسفه ملسفه نه ویله او ما هغسې ډایلاګ به لیکل څه چې روزمره ژوند کې ډرایور هلکه سم شه ګورې هلکه په سیکنډ ګیر کې لاړ شه او بریک شه کنه یار هسې لګې فلان کې بیا دا استاد پاټک ته ولې بند کړلې واو واو کنه بیا مطلب دا دی چې د پروفیسر یا د استاد د خولې نه به هغوی بیا او ما هغه فلسفه د هغوی او زه بیا هم یم از اکټر چې ما کم کریکټر کړی دی روخانه چې زه اوس هم زه ډېر کوشش وکړم ډېره خواري مې کړې ده په مختلفو کریکټرو کې خو خلک دا وایي چې روخاني ډرامه که زه هر یو هغه وکړم کردار تاسو پورې نښتی دی کردار داسې نښتی دی ما پورې ځکه چې دا لومبۍ ډرامه وه زما او د هغې په کاسټینګ کې مطلب دا دی د شاه صاحب دي شوکت علي صاحب دی الله وبخښي فرمان صاحب د هغې پروډوسر و نو زه نه وم خبره دوی ما ته یو ټي وي ته راشه زه به دوی له هسې راتلم ګپ شپ له جی ما بس ډرامه خواستم تاسو شروع کړی زه پکې نه یم زما څه نه ته راخوشه چې زه راغلم نو مطلب دا دی چې ما ته دغه کرکټر آفر شو روخاني خجی او هغې باندې چې بیا څنګه طارق جمال صاحب دې نه مخکې تاسو داسې چې ته اوږد یا یو مشهور کردار نه وکړی په ډرامه کې نه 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 ما نه وکړی ما نه وکړی دغه لومبۍ دغه زما لومبۍ هغه او یقین وکړئ چې هغې کې لومبۍ ما ماینر چک اغېستو او بیا چې کوم دی هغه ډرامه دومره اغېست وه چې ما پکې بیا لیډ هم واغېست هغې کې بیا ما لیډ لکه خلکو خوښه کړه خلکو ډېره خوښه کړه او هغه دا و چې د دوی هم دا کوشش و چې یاره موږ یو قسط یا دوه قسطه مخکې یعنی رکو باقي به موږ سره ایډوانس ریکارډنګ نو یقین وکړئ دوی به هم د ویورس هغې ته کتل چې یاره دا ویورس کم خوا روان دي نو بیا هغې مطابق به بیا مطلب دوی به باقاعده هغه و چې نه دا کرکټر لږ داسې کول په کار دي دا ځکه چې ویورس دې خوا خیال دی نو موږ سره به اکثر دلته به موږ دلته خو اے بی شفټ سی سی شفټونه موږ کړي دي چې هغه به د شپې د 12 بجو نه سهار شپږو بجو پورې موږ دلته نو ډېره خواري شوې ده او دا د اعظم لالا په آنر کې د هغې کې پروګرام په یاد کې پروګرام دی مسعود شاه صاحب روحانی یا طارق صاحب یو ډېره زبردست خبره وکړه تاسو موږ ته صرف دا ووایه ځکه چې دې وخت کې
دا زمونږ کتون کې دا خبرې وري او دا ډېر د کار خبرې دي کاغه هغه خلک مونږ سره ناس ته هغه شخصیت چې هغه ډرامه کې هغه ډرامو کې حصہ وکنه د روحاني کردار دا په ډایلاګ باندې مشهور شو چې څنګه طارق جمال صاحب وي کنه چې هغه پرولونګ شو وګوت شو ډېر شو دا په کردار باندې شو دا په تیم باندې شو او کدا په اداکاری باندې شو اول خو زه په دې کردار نګارۍ یو دوه خبرې کول غواړم د اعظم صاحب سپیشلټي وه که نه هغې تیسیس د پی ایچ ڈی شروع کړې او هغه په کیریکټرایزیشن دی نو د هغې کیریکټرز دومره پرفیکټ په دومره دغه د ډرایور خبره وکړه د هر یو سړي خپل لینګویج خپل او ډرامه کې هغه سسپینس کریئیټ کول هغه اغه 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 باندې دغه عبورو چې اوس پسې کیږي اوس پسې کیږي چې اوس مس دی ولاړ شي دی بداون کی دا جګړه وشي کن بني نو اعظم صاحب خو ډېر بلشان رائټر اغه چونکه دغه علم هم زیات او نو په جبو ته قدرت حاصل نه انګلیش باندې دغه عبورو پښتو باندې دغه عبورو اردو باندې دغه عبورو نو چې دومره دغه لکه تاسو سوچ وکړئ ستړي مشي کې د جیمی یا د میری هغه چې وایي چې څه وخت چې زما استاذ روم یې خبر شو نو هغه هم هغه قبر کې خپې وغځولې دا لفظونه وغځولې لکه دا هم یو کمال مسعود شاه صاحب تاسو خبره کوئ د ستړي مشي ستړي مشي خو موږ داسې وایو چې دا یو کلاسیک دی که نه د پی ټی وی او ستاسو او د اعظم صاحب او بیا د هغې هر یو کردار او هر یو خبره موږ سره یو کلیک دی د ستړي مشي نو ستاسو دا خبرې چې دی که نه یو سین دی نو دا ستاسو دا خبرې د دې دا څنګه د دې سره مطابقت لري دا ګورو او بیا واپس راځي ښه خبره جی لا حول ولا قوة جلاد خان دی جلاد خان دا جلاد خان داسی ولې څنګه دا زما کسور نه دی انکل زه خو به هغه څه کوم څه چې زما زړه واړی دا ټول خلک را پورې خنده را کوشه د کوټې نه دا لوډ نه دی پوند دی پوند مالودین خان زنده باد نه خبره دی په مونږ سره ځي بلتا وې پرېدا ما سره ځي دا لوډ ته پښتو ځوان دی دې زلم زما ته عزت ځوان دی او ظالم مانو ظالم مانو او ته هم لیسن ټو می لیسن ټو می لندن کې خو تاسې نه تاسو کو ډېر کولې دی په دې کلی کې تاسې کور په دې ټول کلی کې تاسې کور د بل چا نشتا پاپا تاسو د پاپا د وطن پاپ میوزیک دی کم آن جیمی ډانس ډانس مطلب خو یې زمونه پوهېږم خو مقصد یې دا کېدای شي چې زه تا په هیڅ سال کې خفه لیدلی نه شم یو ویلی مینه علی دا رښتیا ویلی میری جی مسعود شاه صاحب کردارونه موږ یادول کنه او بیا کردار نگاری نو د دې کې دواړه موږ تخکارې د دې کې د میری کردار وګورئ خجی چې هغه او د جیمی چې دا لندن کې لوی شوی دی د بل څه ساټه خلک دی او هغه خو هغه ته دروغ نشته دوکه نشته دغه نشته او دا یو ټیم کې دا نسیم پکې یو رول کړی د جنگیریانی خوري نو هغه ته ویل چې یاره ستا کوزدن کوي نو تا نه تپوس کړی دی وایي دلته جینا نه تپوس نه کوي وایي داسې وایي وایي تپوس کوي خو دې نکاح په دون کا چا گینې بیا تم آچا لکه ریدم ریدم یار هغه هغه یو فکر ته کټکې نو پورا سین به کټکې دومره لنک کې هم په دې هم د دې ډرامې یو ډایلاګ دی که نه مسعود شاه صاحب چې په ستړي مشي د چا څه شي خو د بنده زړه پې خوشي خوشي نو هغه مطلب چې رایمنګ تاسو وي که نه چې هغه کې پوره یو وزن راشي یو هغه یو ځای کې وایي دغه اسماعیل غټې بیبي ته خبره وکړي په انګرېزی کې نو هغه وایي
یار کمال الدین په خبرو دې پی نه شوم خو خبرې در باندې ډېرې خوږې لګي هغه وته یاو چې د صفت خبرې نو پارچا خوږې لګي لکه دا سوچ کنه چې موږ مسعود شاه صاحب کډرامې ته وګورو کنه نو پلاټ بیا کردار کیریکټرایزیشن کردار نگاری بیا د هغې تھیم بیا ډایلاګ بیا په هغې کې یا ټریجډي یا کامیډي او بیا د هغې اثر نو اعظم صاحب دا ټول توکي چې دي په هر ډرامه کې داسې برابر روستې دي لکه چې تللي وي بالکل هغې مین دغه خو تیم یې خاجي او هغه تیم اکثر د ټرو سټوری نه وي خو ټرو سټوری هغه بیا په خپل شکل کې دغه کې او داسې طریقې سره وکړي چې یاره چې کوم خلکو واقعیت شوي دي نو چې هغه پی اعتراض هم ونه کړي پیم پی نه شي خو دې دا خبره وکړي نو هغې نه هغه ډرامه جوړوي او هغې کردارونو د هغې مطابق لکه ټسل چې کوم په هغې کې جوړیږي نو هغه پورا مدلل انداز کې دغه کوي چې ویورس پکې دومره ابزورب شي چې هغه دا فیل کوي چې یاره اوس به دا سړی دا څه به کیږي نو دا هم یو غټ دغه دی د غټ رایټر که زه دا ووایم چې اعظم صاحب د پښتو ژبې شیکسپیر دی طارق جمال صاحب ناموس روخانه تیارې او زولنه بیا منزلونه سمندر ستړې مشي دا ټولې ډرامې چې دا موږ دا نمونه اخلو دې کې موږ ته داسې ښکاري چې دا ډرامې نه دي بلکې دا چې ته کلي کې یا یو ځای کې چې کوم ځای د هغې سیټنګ وي چې دا واقعیت جوړ رښتیا داسې چې ته کیږي دا څه کمال دی جی تاسو د یو ډرامې ذکر وکړه او نه که د خاندان خاندان خی جی ټیک ده صحیح ما خو تاسو ووایي چې اعظم لالا سره به اکثر ما ګپ لګاو چې میره جی دا فلانکي کریکټر تاسو نو په خپلو فیملي کې به هغه ماته سړی وخو چې دا د هغه خدا روحاني کریکټر باره کې ته ووایم ما ته ووایي دا وایي زما په دوی والد صاحب چې کوم و زمونږ ماما کېدو نو هغه لکه د ترور خاوند مې و که نه وایي دا په حجره کې چې کوم دی دا روحاني چې کوم دی دی په هغې کې و په نوم یې بل څه و هغه زه اخلم نو په قچرو کې نو اعظم لالا والد صاحب هم تللو څو د ځمکو مکو څو خبرو اترو له نو ورته یې اواز وکړو بد کړو کوي ناست و وای د رزړو خانه وایي ستا په هغې کې دومره هغه نشته چې زما څوک ضمانت وکړي نو هغه ورته بیا څه وکتل وتی راځه نو هغوی بیا هغوی ضمانت وکړو په څه کیس کې ګیرو هغوی بیا خپلې حجرې ته راوستو دغه روحاني کریکټر هغوی نه بیا ستوري بیا د روحاني څنګه هغه شو ښه طارق جمال صاحب تاسو به خپله خبره یا ساتئ خو دې وخت کې ګرانو کتونکو موږ سره زموږ یو ډېر محترم ډېر سینیئر پروډوسر جی ایم پاکستان ټلویزیون ښاغلی فرمان الله جان صاحب چې د اعظم صاحب ورور هم دی هغه موږ سره د ټلیفون په لار باندې موجود دی نو هغوی سره خبرې کوو السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر ډیر مننه چې تاسو موږ له وخت راکړو موږ د پروفیسر ډاکټر محمد اعظم اعظم چې د ډرامې په دنیا کې یو بې بدله نوم دی د پښتو د ډرامې په حوالې د اردو د ډرامې په حوالې سره نو نن د هغوی د تلین ورځ ده په دغه مناسبت څه خبره کوي اول خو مې په دې توې ته ډاکټر ګلزار جلال وګوره که نه سم دم سړی او خپل نوم نه ښایي په خیر علی جی په خیر السلام علیکم جی السلام علیکم طارق جمال جی وعلیکم السلام او مسعود شاه صاحب موږ سره ناست په سټوډیو کې سر او ماشاء الله سره لګی دی په خیر سر اسټرالیا نه په خیر څنګه شکر سر دا منګه با کفرس کدا اعظم صاحب خبره کو نو تاسو به کم ځنه شروع کوی سر یار تاسو خو خپل مایک کلیئر کیا کنه تاسو आवाज نه درځي ډیر کم ډیر کم نو او درځي سر کار دی چې دا دویم आवाज راځي دویم شوک لګیا دی دا مسعود شاه صاحب دی سر مې چې پین اندر لګی وای وای زم ما دا تاسو کو چې منګه دا اعظم صاحب یادونه دی
او دا غوی دا د ډرامې په حواله سره د شاعر په هيسه دا غوی د شاعرې دا غوی د تحقیق دا غوی د فن خبره کو سر ها تاسو خیال روما نه خو چې هغه تاسو کې نو مڅو چې دا پتا بلکې د مسود نن کې تاسو کې سر اول به اعظم لاله د انسان په چي تاسو کې رائټر او ډراما نگار او شاعر بیا روسو سره ما دا ته وی نو تا وی ډیټیل مو یا صحیح اعظم لاله چې دې لاخره چې مسود هم ناشته ځکه چې مو مسود یو ځای ورسره چې دې به زمانه تیر کړې ده را ددم که سلیک ډیر خز کار زه یې غیر دغه ذکر ده زما که سلیک ډیر خکار زین امام دا غو ذکر لري صحیح جی بالکل صحیح او اعظم لاله چې دې د انسان په سیحت باندې چې دې نو ډیر بے کچه بے ضرر انسانو بے ضرر انسانو خجی یعنی دا غو په یو رکم چې دې نو ضرر نو ها دویم خبر دا چې تاسو دا غو شاعری ګوره نو ته دا غو نظم وګوره صحیح غزل نه ٹھیک غزل خو بس اوار شعر که نه خو نظم خو چې دې نو چونکې په موضوع باندې اندازه د نظمونو نه اندازه کیږي چې هغه زړه خوږې سړی او په انسان مین سړی وو بېشکه د مینې ډک سړی وو د اعظم لالا چې دی نو د غاړو نفرت زه نه وم او ما دې مسود شاه خو د بچپن نه هغه سره وخت تېر کړی دی او مونږ خو چې دی ماسټرس چې کوه نو هم د هغه لاس ته ناست وو او چې کله پروډوسران شو نو هم د هغه لاس ته ناست وو او دا ما مسود د بیا خندا هم کوله ټي وي ته چې به راغی ویزو سم ده نه چې تاسو ټي وي کې چاغېسته ځکه چې هغه مونږ زه مسود چې دی نو دا هغه ان ون اور ویری ګوډ برادر اینډ فرند پاک مو دې په جنتونو کې شوکت امين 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 دا مونږ درې کسان چې یو نو دا زم دا ټول سره دا زم دا سلودین دا چې دې سلودین دا سره دا خپل کاپو صحیح او یو خپل یکنو ک دوه عجیب ډیش نه بد شو چې سلودین دا سره به کله خبره کوله کنه نو ډیش به بدلو او زما او دا مسود او دا شوکت زنګار بل شانته و خجی مونږ نه خو به کله چې دې کوم څه وی چې دا یو لسل سو په امپا کار دی وې په پاتې او کله به پخپل وې وې څه خو دې فلم دی زما شی واده دا او په هغه باندې کې 50 روپیا چې ډیر شو ځکه چې زنګ پاکټ مې لسل سو روپیا و دا مسود دا ځکه یادو کې مو مسود په یو اصل کې وخت تر کړی و اړ نه لم شي کو دا دې مرحله نه زو دې یو دې تیر شو یو صحیح نو چې 15 روپیا څنګه نه ویاشته پاکټ مانی و نه لاس پیرا کړو 15 به ورډن سره و مسود یا دي ګران تاسو بالکل بالکل چې 15 روپیا هغه وساتل هغه به مې چې په خیر کې راو کولې نو څنګه برات به ځات شي ویلې فرمان ته اوس کدا غي اوس چې کوم فن دې کنه دغه خو تاسو سره چې دا بهسه ته د انسان او واقعي چې دې کې شک نشته دې بیا د پاکستان ټلو ویژن خاص کر په خبر د پاره چکل لیک شورو شو زولنه شولې روخانه تیاریو شولې ناموس شو او دغه ډرامو چې دی نو هغه وخه اوس هم منګ هم دا خبر اوس په دې سات کوله چې دغه ډرامې دوباره اوس منګ ریکارډ کو نو اومغه دغه و اومغه حیثیت اومغه مقام به داغه وګوره دا اعظم لا دای چل دی چې ګوره دا هغه رائټر خپل لیک شینی خجی په شعر کې په نثر کې صحیح دا اعظم لاله په نثر کې د شعر اثر هم غالب و دغه ته چې ډرامې وګورئ نو دغه ډایلاګ ګوره هغه باقاعده د شعر مصري وي دا مونږ یاد کړل چې د هغې ریتم بالکل نو خبره دا ده چې د اعظم لاله سټایل چې دی هغه بالکل هټکې و بالکل هټکې لکه اوس وګوره په اردو کې چې ډېر لوی لوی شاعران او غالب او میر او پته نشته درېږه صحیح او درېږه با په احمد فراز باندې صحیح چې د فراز کلکشن وو هغه ان کې فراز چې دی وره د چا په وخت کې از شعر وی فیض احمد فیض هم د دې خاص بالکل بالکل د دوی په ارا کې فراز شعر وی صحیح او د فراز شعر بیا چې نه هغه څنګه لوتو
دغه شان د اعظم دادا چې دی اعظم دادا چې دی نو ګوره د کومه ایرا کې چې هغه راغلی دی هغه له سټوډنټو د اسلامیا کالج چې هغه د قلندر مومن دوست محمد خان کامل اجمل خان اجمل خټک یدیشا مهدی اینڈ سو آن د دې خلکو هغه د بچی په ځای بالکل بالکل او وی بچی دی ته یقین د دې ګوین د مسودم ګواري چې هغوی به لازم لرن خامخا چې دی فرمایشي نظم فرمایشي غزل اورېده هله به محفل ختمه صحیح بالکل نو اوس چې چېرته قلندر مومن الله دې وبخي مهدی شاه باچا اجمل خټک او مای ګاډ ولی محمد طوفان بالکل نو دوی چې دی او دا اعظم لالا چې دا هغوی د بچي په ځای خو اخر کې به وي اعظم چې تاسې نه ویلې محفل نه خورو نو یقین وکړه چې دغه غزل نو نظم هر څه چې وبهوي دا وی با تب تسلیو شو لکه په ینګ ایج کې چې دی نو هی واز ا جینس بالکل او د جینس لپاره د عمر باندې نشته زه یو خبره کوم فرمان تا ته ویا دی هغه د چمس فورډ هاستل کې موږ لا سټوډنټ سکول کې وو تا ته ویا دی کنه هغه هیمارستان یو ډرامه وا بالکل یار هغه زله کې ینګ ما په دم دم رنا خو هغې هغه تاټ چې ما یې دا څه لګیا دي دی او هغې خو پوره سمبالک ډرامه وه هغه په پوره دغه باندې د پاکستان ټول پالیټکس باندې وه ټوله او ډېر خل هغې کې بل ده خو خو ګوالې لکه هغه کې مینه دومره بې کچه وه سر تاسو خبره کوي فرمان صاحب له به عزت ورکړو او مونږ به خپلې خبرې وکړو نه نو مړه هغه سره خبرې کوو که خپل غږ شریک خپل یادونه او د اعظم صاحب دومره ستاسو د وخت را کولو ډېره ډېره مننه جي ډېره مهرباني هو لکه زما یو خبره واره سر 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 الله خیر د اعظم دادا چې دی نو دا غو د سونګ خبر مونږ دا زم لا یو شیر درایم او زم ده نه د خدای په امان ها سر سر دا دا غو مخ په مخ روان یو چې بیلی وو ګنی لاره خو زم ما استا یو ده ګنی لاره خو زم ما استا یو ده صحیح نو د دې څومره غټ مفهوم ده قلندر مومن دا شیر بلدو دا حمزہ بابا دا شیر بلدو دا ٹی وی دا راتلو مخکے نو چی منگ ٹی وی چرالو منگا پگان بیا وو دیدو اعظم صاحب یادونا یادو اللہ پاک دے اغیلا آغا جہان مہربانی طارق جمال صاحب تاسو خبر اوس پورا کی کنه یې رښه ده ما خو چې دا فرمان صاحب خبر ورې دي نو ما نه خور شو خطا شو او زه خو لاړم لاړم ما زیتا زبې اگر ټول محفل ده تلایا ډرامې منګ نمونه واغشتل مختتاس په کې خاندان جی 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 او بیا دغه کردار او دې د پوره من خبر بیا ورو رسول چې اعظم صاحب چې کوم ژوندۍ یا مثالی کردارونه چې کوم هغه غیر چاپیره موجود وو او د لیکوال د پاره مسعود شاه صاحب د ټولو نه غټه خبره ابزرویشن بالکل مشاهده بالکل نو دومره مضبوطه مشاهده وا چې تاسو دغه د روحاني د کردار چې کوم هغه جرل وا جی جی هغه تاسو یاد کړل بالکل ما ښه یوازې دا نه د روحاني ولا نه چې ما څنګه تاسو ته وښی دا کچرونه راوسته او بیا مطلب دار بند کړو چې ته بناستې ته چته روانه معنی نه کې بل مطلب دا لري هغه کې انجینیئرز یا ډاکټر نو ما بوته یار اعظم لالا دا دا فلانکی نه دا فلانکی نه دا فلانکی دا مې دا بیا به په خپل رنگ کې پېښ ک نو مطلب ماشاءالله د خاندان رامي هغه تو کوم جی زما بس اخیری دا اعظم لالا ډراما وا خاندان چې اوس هم دلاور پکې زما نوم یو پروډوسر چې کوم دی شاه صاحب او په کوم
خوارو پخم هغه چې مونږ کړی دا ماشاء الله ډېر زبردست ډرامه وه ما دغه اخیر ډرامه وه هغوی سره حالانکه سمندر او یو صوبه خورو خانې زما هم اخیر وه خو ستاسو هم اخیر وه دغه ډرامه خاندان طارق جمال صاحب تاسو یاد کړئ خاندان جی جی نو که د هغې یو کلیک وګورو نو ستاسو دا خبره چې ده نو دا به هغې سره دا خو به تاسو خوښه که نه خیر دی لاره په خیر په خیر یا لکه عجیبه سړی یې تاسو تر اوسه پورې په لاره کې ولاړ یې دا ډیرې د چا لپاره دي ما خو ورته ډېر وې خو د لاور خان وې چې زه په مونږ بیړه ده دا د سړی سینې خبرې دي فراموشه ته ورشه بچو او په انفن کې چېرته یاره ډېره ښه ده جی هېڅ ضرورت نشته شیر خان بس یو څو خبرې کوو دا مطلب خبرې ستا په مطلب زه پوه یم ستا سوال جواب ما ته رارسېدلی دی وګوره خبره به دا حق کوم حق خبره دا ده چې ما ته خپل حق بیل کړه دلاوره که ته څومره زور چلې خو زه به در سره زور نه چلوم ځکه چې موږ په څو څو رشتو کې تړلي شوي یو که خبره دا حق وي نو قانون شته عدالت شته د دې علاقې مشران شته د دې ټولو خبرو سر یو دی شیر خان زما له سره پوره شپږ ګیروه پټې رسي دا کیسه به سره نن ما په دې ځای خلاصه کړې وه خو تا پکې د خپل لویه خبره راواچوله دا هغې نه خو ته انکار نه شي کولی دې کلي سره زما ټولې رشتې مړې شوې دي خو نوم یې بیا هم راباندې ګران دی ځکه زه تاله مولت ترکوم د دلاور کردار خو طارق جمال صاحب تاسو ولیدل بس زړه یادونه دې راته کړل او موږ څنګه چې زمونږ د مشرانو استادانو خبره وکړه چې د اعظم لالا په ډایلاګ چې به موږ وی هغې کې به یو ردم و چې هغې کې به یو دا لا ما پا موږ ونه وی نو هغه ډایلاګ به هغې ډایلاګ خوند به بالکل لکه ګوره یو کردار تاسو ته وایي که نه هغې د هغې د جرګې د مرکې د قانون ټول مثالونه در کړل تاسو ته څه په ډېره په سوچه کې چې زما سره شپږ جربه پټې رسي پټې رسي او پټې چې دی نو دا یو زبردست ټکی دی که نه د جایداد دپاره د پراپرټي دپاره بالکل د کلي کې چې کوم د کلي ژبه ده سوچه ژبه ده ډایلاګ کې ردم به وږي ټیک ټیک هغه وایي زما د حق داسې حق خبره خو داره چې زما سره شپږ جربه پټې رسي ساده او زبردست چې دا زړه ته کوزیږي دا زړه ته کوزیږي نو مطلب زه یو خبره کوم جی جی ستړي بشم ریکارډ کولو نو میری خو تازه راغلی نو هغه بره کوټه باندې وخیږي او سینډری نه ګوري کنه چې دا نو غټه بیبي ورپسې روخیږي چې کلندری وای کنه نو هغه وایي چې سینګه دا روغته یا جلندری نو لکه دا کوم واقعیت کیږي او کوم هغه آف ایر کومې لوبې کیږي هغه هم یو بیل خوند دي بله یوه خبره به زه وکړم ساری جی جی مطلب بخنې سره ریسل چې به کله کېدو په هر ریسل کې به اعظم لالا موجود و بالکل ډایرکټر به هم و اعظم لالا به هم موجود و بالکل یعنی یو یو ټکی به یې موږ ته خو نه نه دا د دې مطلب دا دی غلط به نه وایې او بیا دا مطلب داري دا غزه دا وخت فیرونا طارق جمال صاحب چې کوم هغه سټرس سترین ان پوزس چې وته هغه جی بالکل او په معنی به پوي وګنه او بیا دویم مطلب درې ورځې به موږ مخکې سکرپټ راغی درې ورځې به موږ ریسل کو لاندې رسر حال کې دا هغه نه پوس چې به کله زموږ ریکارډینګ و موږ به میک اپ وغیرہ ګیټ اپ هم وکړو بیا سکرپټ موږ سره لاس کې دوی نه پرېښوده نو نه به سټوډیو مطلب سکرپټ دا سره پس څه چل دی ولې موږ به بیا نو مطلب داسې به وشي لکه موږ د پنځم جومات یا شپږم جومات امتحان ورکو خدا را چې موږ ته به ډایلاګ یاد وو او بیا دوی چې به پینل باندې کېناستل درې درې څلور څلور کیمرې ریټیک ٹھیک ہے دا ریٹیک گنجائش پہ ہو خو ڈیر کم خو ڈیر کم دیو بدا سے کیمرے لگ اگر دا گور استا شاٹ داری ڈی آر بکے دو بیا بس سی آر کے دو ہاں او پدی ڈائیلاگ بدو پدی ڈائیلاگ پر ایکسپریشن پکار دے دا خبر او کلو دا مخترا واڑو دا بس گور دو نا گا دل تو مال دا ایکسپریشن را کے ہاں
نو ماشاء الله والله بس داسې ډایرکټران راوړي زه خو بیا صحیح ده. او بل یو خبره کوم بس لاس جی جی هغوی کې دومره هیومر و که نه چې هغوی به سیریس لګیا وو خو یکدم به داسې خبره وکړه هغه به ښه سیریس وو مونږ به موش وکته او فرما کلمې به مو نیوې هغه مونږ خوش قسمته وو چې ما فرمان شوکت ته د اعظم صاحب میکسیمم دغه میلو شوی دی ما او فرمان ته خصوصي ځکه چې مونږ ته خو د سکول نه دغه وو نو زه به د بیچلر هاسټل کې به وو نو زه به بیچلر هاسټل ته هغوی مسعود شاه صاحب طارق جمال صاحب ګرانو کتونکو که په اعظم صاحب خبرې کوو خو د هغې دپاره ګینټې او ورځې او هفتې او میاشتې او کلونه پکار دي په یو یو خبره باندې په یو یو کردار باندې خو موږ د خپل وس مطابق چې څومره وخت و د هغې مطابق موږ کوشش وکړو چې د اعظم صاحب یادونه راتازه کړو. موږ ډېر زیات شکریا ادا کوو د مسعود احمد شاه صاحب د طارق جمال صاحب او د فرمان الله جان صاحب چې موږ سره یې په دې پروګرام کې ملګرتیا وکړه.